د الله تعالی قدرت دی جی مړ را ژوندې شوی دی اوس به تاسو وایئ که نه چې دا مړه څنګه را ژوندې شوی دی په کوټه کې یو جینۍ بجلی ونیوله هسپتال ته یو وړله ډاکټر ورته ویل چې دا اکسپایر شوې ده یعنی وفات شوې ده هغوی کور ته را وړله که نه او خوښ یې کړله جنازې ور لو کړله لږ ساعت پس دغه جینۍ په قبر کې چغې وخی چې ما د قبر نه بار کوي زه ژوندی یم تاسو دا ویډیو کلیپ په سکرین باندې ګورئ دا دویم پارټ دی دا راغلی دی ډېر خلک چې کوم دی کمنټ کوي ویډیو مکمل نه ګوري او غلط کمنټ کوي دا ویډیو مکمل وګورئ که نه تاسو به پوه شئ چې جینۍ څنګه ژوندۍ شوې ده تر ټولو نه تاسو دا ویډیو کلیپ وګورئ د هغې نه پس بیا یو څو خبرې کوو कदी कदे बिल्कुल बंद हो जाती कदी आती بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن کتونکو زما عمران خان او تاسو ګورئ پریاټ ټی وی تاسو به دا ویډیو کلیپ کتلی وی د دینه مخکې ما هم یو ویډیو جوړ کړی و چې هغه کې ما ویلو چې مړ را ژوندې شوی دی اصل کې دا ټول واقع دا سه مخ ته راغلی ده کنه چې په کوټه کې دا جینۍ بجلی نیولې ده هسپتال ته وړې وه هسپتال کې ورته ډاکټر ویل چې دا اکسپایر شوې ده یعنی وفات شوې ده دا تاسو کور ته یوسئ دوی کور ته راغلي دي جینۍ یې خخه کړې ده لږ ساعت پس دغه قبر نه اوازونه راځي تاسو په کتلي وي چې بلا شي خلک راغونډ شوي دي پولیس والا پکې هم دي عوام هم دي ریسکیو والا پکې هم دي دا قبر نه آواز راځي چې ما د قبر نه بار کې زه ژوندی ما ویډیو جوړه کړې وه بلا شي خلک چې کوم دي کمنټ کوي غلط کمنټ کوي چې ته دروغ وي ما بس چې کوم دي پروپیګنډي کوي نو هغه خلکو ته زه دا وایم چې تاسو مهرباني وکړئ ویډیو مکمل ګورئ تاسو په خبره باندې پوهیږئ ما په هغه ویډیو کې هم ویلي دي چې په دغه جینۍ باندې څه چل شوی و هسپتال ته وړې وه ډاکټر ورته ویلي وو چې دا اکسپایر ده خو هغه چې کله په قبر کې خخه کړله چغې وهلې چې ما د قبر نه رابار کړي زه ژوندی یم درمنو کتونکو زموږ ستاسو ټولو دا ایمان دی کنه چې یو انسان مړ شي بس هغه مړ شي بلا شي خلک چې کوم دي کمنټ کوي چې مړی څنګه را ژوندی شو نو دا اصل کې واقعه دغه شان شوې وه چې دا جینۍ بجلی نیولې وه هسپتال ته وړې وه ډاکټر پرې پوه شوی نو اوس والله عالم چې څه خبره شوې ده کنه خو دغه قبر نه چې کوم دي اوازونه راځي تاسو کتی شئ یا به تاسو کتلي وي چې دغه خلک په دې قبر باندې ورټیټ شي غوږ ورته کیږي پولیس هم راغلي دي نو خامخا څه واقع به وي خو ډېر خلک دا وایي چې دا په دې قبر کې چې کوم دی دا عذاب هم کیدای شي علما راغونډ شوي دي چې کیدای شي دا یو عذاب وي خو ډېر خلک وایي چې نه دا جینۍ ژوندۍ ده اوس دا خلک چې کوم دی یو کشمکش کې مبتلا دي اوس ډېر خلک دا وایي چې دا جینۍ د قبر نه راایستې ده او ډېر خلک وایي چې نه ده راایستې نو انشاءالله که څه نور مخکې اپډیټس موږ ته مخکې ته راغلل که نه موږ یې شریکو تاسو سره خو په الحال دا واقع دغه رنګې مخکې ته راغلې وه چې دا جینۍ بجلی نیولې ده بجلی نیولې وه هسپتال ته یې وړې وه هسپتال والا پرې پوه شوي نو هغوی ورته ویل چې دا وفات شوې ده کیدای شي دغه رنګې خبره شوې وي یا په دې قبر کې څه عذاب شروع وي قدرمنو کتونکو دا ویډیو خامخا مخکې شیر کړئ چې دغه خلکو ته ورسیږي څوک چې زما په ویډیو باندې پوه شوي نو چې په دې ویډیو باندې پوه شي ډېره مهرباني